بسم الله الرحمن الرحیم دی ټیم کې خاص کر د ملنګبی پر روټ باندې موجود د تاسو بینې زمانه شاته واور خو کوم ډیره زیاته شواخو الحمدلله روټ بالکل کلیر رې کوم زمونږ ځلې تنظیمه ده هغه پرونم وزټ کړي نن بیا ګاډي دیږي دی روټ بالکل کلیر دی میلمانو ته بالکل تکلیف نشته چې څونه هم میلمانه دي او ملنګبی ته راتګ کوي نو هغه راتلی شي دلته د دې ځنې انجای اغسته شي میلمانه راغلی کوشش کوو چې د دوی سره خبرې اترې وکړو چې مونږ ته او تاسو ته سویل غواړي راځي زموږ سره